د جان حبيب په باره کې بس تاسو تر ټول به حقیقت ښکارا کوم تاسو به دا ویډیو پوره واچ کوئ هغې نه پس چې دی نو تاسو بیا ما ته خپل کمنټس به هم کوئ. السلام علیکم زما ګرانو مینهوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر یم. نو ملګرو چې دی نو زما چې کوم نننی ټاپک دی جان حبيب، زه د هغه په باره کې به تاسو ته به ټول حقیقت به په دې ویډیو کې به ښکاره کوم. خو شرط دا دی چې دی نو تاسو به دا ویډیو پوره واچ کوئ او هغې نه پس بیا تاسو ما ته خپل کمنټس به هم کوئ. نو ملګرو چې دی نو ما په درې څلورو چینلو باندې او بیا هغې نه پس په فیسبوک باندې دا ویډیو مې ډېر زیات صحیح کا، هر یو کس چې دی نو دا خبرې کوي چې جان حبيب چې دی نو د پولیس کسټډي کې دی او چې دی نو پولیس جان حبيب گرفتار شوی دی. نو زه به چې دی نو تاسو ته به ټول حقیقت به ښکاره کوم، خو شرط دا دی چې تاسو دا ویډیو پوره واچ کوئ. جان حبيب څنګه گرفتار شوی دی او په کوم وجه باندې گرفتار شوی دی؟ نو ملګرو دا تاسو به کتلی وي، الف خان شیرپا او د جان حبيب یو چې دی نو خبره روانه وه. نو زیاتره ملګري دا وایي چې جان حبيب چې دی نو په هغه کیس کې چارسدې کې گرفتار شوی دی. نو بعض نیم کسان دا وایي چې جان حبيب چې دی نو داسې خبرې کړي دي چې کوم چې دی نو پولیس والا بد وګڼل او پولیس والا چې دی نو جان حبيب گرفتار کړی دی. خو جان حبيب یوه ویډیو تر اوسه پورې نه ده راغلې چې جان حبيب دا خبره کړي وي چې آیا ما دا غلط خبره کړې ده یا زه په دې وجه باندې گرفتار شوی ما. دا چې دی نو اوس چې څونه خلک دي هغوی به خپل تجزیې به ورکوي، خپل خپل رای به ورکوي چې آیا جان حبيب چې دی نو په دې وجه باندې گرفتار شوی دی. خو چې دی نو ما دا چې څونه پته ده، زه خپل چې دی نو تاسو سره دا خبره شیر کوم چې جان حبيب تر څو پورې نه راغلي نو مونږ چې دی نو دا خبره نشي کولی آیا جان حبيب په کوم وجه باندې گرفتار شوی دی. اوس زه درته ځانه ویم چې هغه عارف خان شیرپا ته کنځلې کړې د په هغه وجه باندې څه پته لګي په هغه وجه باندې نه گرفتار شوي وجه ترمنځ چې دی نو بل وي. او زه وایم چې زیشان او د هغې ترمنځ دا خبرې په هغه وجه باندې گرفتار شوي دا تر هغه پورې به نه پته لګي چې تر څو پورې جان حبيب په خپله نه راغلي لایو ویډیو نه کړي چې آیا زه په کوم وجه باندې گرفتار شوي ما، ځکه به مونږ ته پته لګي چې جان حبيب په څه وجه گرفتار شوي. خو دې ټایم کې چې دی نو دا خبره ډېر زیات مشهوره شوې ده چې جان حبيب پولیس کسټډي کې دی. نو ما خپل ملګرو سره دا ویډیو شیر کړم تاسو ته هم پته ولګي، خو اصل حقیقت لا تر اوسه پورې نه دی معلوم شوی چې جان حبيب په کوم وجه باندې گرفتار شوی دی. چې څنګه به مونږ ته پته لګي نو زه به خپل ملګرو سره باغ ویډیو شیر کوم. چې ویډیو خوښ شوې نو لایک یې کړئ، مخته شیر کړئ او نور ملګرو ته هم دا زما ویډیو ورسي او هغوی ته هم دا پته ولګي چې جان حبيب گرفتار شوی دی. خو تر اوسه پورې مین وجه نه ده معلوم شوی چې کوم وجه باندې گرفتار شوی دی. خو مونږ د ځانه هغه خبره نه شي کولی چې کوم حق او سچ به وي، هغه به مونږ ستاسو مخته به وړاندې کوو. نو انشاءالله ملګرو زه درنه اوس اجازت غواړم، انشاءالله نوې ویډیو کې به ډېر زیات ملاقات به کیږي او زه به هغه ټول حقیقت به تاسو ته ښکاره کوم چې کوم وجه باندې جان حبيب صاحب گرفتار شوی دی. د لوی الله په امان، وسلام.